قهبر خان با هغه وخت کې سره چې څه وخت انګریز سامراج زمونږ په پاک ځمکه قبضه کولو دپاره زمونږ وطن ته راورسېدو، خو دا هغه وخت یو مجاهد او وطن پرست قهبر خان د انګریزانو د نارې دیوار جوړ شو. انگریز فوجنو دا مجاہد خیبر خان گرفتارو لپارا خفل اسفارز یو تا و خیبر خان گرفتارو ساسان خبرنو انگریز فوجنو دے وطن نوا پسنو دا پارا بلکل تیارنو، زکا چھے انگریز سامراج زمن پلے پاک از بکا خپل اجنڈا لگور گفتو. انگریز سامراج پا مجاہدینو باندے رنگ رنگ زنمونو کو آم دا تپوس بکولو چوائے مجاہد او وطن پرست خیبر خان چرتا دے. کورے پختانو نزستاسو دشمن ما او نزما حکومت زمونگا دشمنی صرف خیبر خان سره ده. آغا چه مونگا وطن نبارو کاغل غواری ولی مونگ پا دے وطن باندے حکومت گول غوارو. کتاس چرتا ماتا نا خیبر خان زیاد زیگا او خیلا نو پا بدل که بز دولت لوی جاگیر وار سراب دا خان بادری خطاد در آخ تو نارت تیشستا پا دی نامون افرنگیا فون دا خیبر خان دا سر پا بدل که دولت نشاغستا کافرا. مونگا دا یا مجاید سودا نشو کاری مونگ دا خیبر خان سودا نشو کاری. او چپ شئی گیدرانو او خپل مرتا تیار شئی سگور ما چه سمرا پختانو خیبر خان پزیا بند خپل وینو ور کئی شودا پیدا که دو بانده خوشحالا شما دوم رستا فضل در اصو بانده خفا شما لالا و بچود دیکه ده خفکان تو ضرورت ده ده غلامی زنزیرون همه ماد کرد نفاق پردیگار ده ما پخپو که ده اولاد زنزیرون که ننمونم گورم و بیاده کل زورم لیوانیا دالا وی گورا ضروری و گورا خودم رو که چزر بار تراوزا ده انگریزان خبیصا ندی دا تو سر سر دشمنان دی لالا سلطانو تو با یو کار ہوگی سکار لالا ایک کلی پاگ سر باندے بود رہے دیرہ خدا اور چھ سودتا خطرہ معلوم ہے تو بھئی یو دست خجی غلامی ہے دیکھے ندی اپلا کے گولا ہے تو بدل تکی ہوں تو لگو دیگارا که تا مال پا دی عمر که زیرا کو او زم دادی قابل شم که خفل زی پا خفل غیق که والم او خفل ہے Thank you.
ورتم سارے خپ گله مان شي وجره کافر زو قسم پر پاک وینه باندې پرم چې زومت پدې سمکه باندې پهلو منګرین جاه کم دې پیل ادم مخکشا مخکشا نتو ما گرفتارو لشه نتا دا دوستو چی ما وجلشی در صرف آغا سر کافر بخبل اکتن وارم سی سوک دا مسلمان آنو دو بینو دکه ده دکه ده مخکشا پنینو مخکشا بریان پیر چگه ما و خیبر خانه کلم چې د پېډش ګورمن باغی زمون په پنجه کې کې سره اون تا شان چې غوي څنګه چې توه او بیا اون تا وجه نه وای تا ته د دوستۍ لاس تر کو وای خیر نه نه تا زما دوستی نه دشمنی جوړیږي اوس هم وخت ته خبر خانه نوم تا ته د دوستۍ په بدل کې ډېر دولت تر کو خیر نه نه تا سنک زما مور در کرنلا تا زود اقبل مور سادا هیچ چاره نشم کاله دا مهرا خیبر خانا چه پیتش کار می دیر لوی طاقت ہے دره وره بدی کی کرنل دا پختن حاصلا دا تا ترین هو مچتا دا خیبر خانا آخر تی ویل سواره تا مطلب سره دا وطن زما د کرنلا زه تا دلته نشم برداشت کولی آیا ساته چې مونږ دلته اوسېدلو ته راغلي یو دلته حکومت کولو ته راغلي زما په ژوند باندې تا ته ارمان چل نشي پوره کېدی زه به تا په داسې مرګ وژنم چې په نوم پښتون به بیا زمونږ خلاف آواز نه اوچتې کرنلا دا مرگ نستا پشانت بستی نیاری گی زمان پشانت پختون نا پانا دیس پیانو نا دا شوٹ اوڈر رو کا آن بیا زمان حسنی تا گورا چی زخ پل وطن لپارا پدی سینا بانده سون را گولا خوری جان شوٹیم
شباس خیبر خانه بچیا شباس دوست ده قابل شولی چه خپل وطن دشمنان ده ملک او باته
don't leave you. Gulsandi, that's a Suriname. That's her sister, Mahamakti. Ha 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 ha. Who's pushing? No, that's a Kisuna of Kisunari. Chitali is a very poor killer. Mashallah, mashallah. Ha ha ha. That's a Khalis, the Khatibu Gush today. Adam Khalis had a Khatibu Zanah carry. او دا درم کتیس خوما تا دا خیران تخت پوشک کاری خانو دا خبری دی گلسنما دا هریچند دی او دا دی مرگری دی هریچند او دا اغی مرگری تا دسوی او ما خوی چیزا با دی مسلمان هم کنا زدار تا هم دی او با نمخ شد ری گئی خوی او اس بز پتاس مانده دا کرکت لو بکو Gaji na priwati ta vechi ker ta machuchi chali. Ki sama mahki ma mahi na biam ba khala kalimai. Au ki sama na yo pute a khoshai na biam ba khala man ram rami. Ho sama da khabar ko sarori. Kada nan na pas na sto su pa khula man ram ram. Ya kam kam. Nazabastasu padi saruno maslu na juka. Ta ma sulkat. Ta sulkat. Gulsanama, the two passinazama, the chichatazama, do look at the swim up a sirashi. The no one, the day passes. The Rishtiavima, the two passinazama. All the panamarorim. Gulsanama, mamafka. No one. Gulsanama, tata the day part cake a semi, mamafka. No one. Gulsanama, tata the day was cut kasami. Mama, ka? Mama, nam kana? Ha? Gulsana ma, tata dil to pakasami. Mama, ka gana? Nazar to mama, nam kana no? Ha, Gulsana ma, tata dil zama kasami. Khabardar, Gulsana ma le dakhpal zan kasam mor to zalim duri. Asinar chida khushale na charta padant kizu toop lakam. او بیا می دورا او تو درخم نی و ظالم سترگی دی نی پورا تیر کمانی دی اللہ بالله تو تیر خی گلسنما تو دیر خی دیر تاریخ مکم چرت زان را نروک نی شلا سبونی نرازا چی دی لالا زخو پا خیر راغ لما دا تاسو څه کوئ دلته کښې سینګارونه جوړوئ دا سرونه پټ کوئ ځئ وځئ وځئ بار ته ځئ چېرته د غر کې کا یاره یو خو مورې دا فالتو جینه کوئ مه کېنو دلته لکه ډوډۍ را کوه ګېشو یم روټۍ خو بدله درکړمه بچی خو د حجرې نه در پسې خلک ځي او راځي ځي او راځي ما ته ښکاري خپې به ماتې شوي لږ تپوس خو وکړه چې چل څه دی ولې مورې بیا جرګه ده څه اخر کلی دی څه چل خو به وي که نه ته تپوس خو وکړه ښه ده نو لاړ به شو اسی می درته یاد کو بچه چې روټه خو دې فړلې کېلا روټه اخره نه مو ډوډۍ بیا اخره ما مخې دې جرګې له ورځه ما اسی نه چې انګریزانو بیا څه ګن جوړ کړی د خدای په امان دوه ګوتې مخ دې راووته بچه خدای دې درته خیر کوي سو کم انګریز سرکار هغه جماعت رانول غواړي کم چې د کلی منځ کې که چېرې هغه جماعت ران شي نو د انګریز سرکار به سړک تیر شي او د هغې په بدل کې موږ ته به ډېر دولت ملو شي ملک صاحب مونږ ته هغه دولت نه دی په کار کوم چې انګرېز سرکار مونږ ته د جومات د غورځولو په بدل کښې را کړي خیبر خانه خو زه د کلي مشر یم او زه یو ځل مینه ته ووایم ملک صاحب چې مونږ د دولت دپاره د خدای د کور سودا نشو کولی نشو کولی شاباس زه ستا د جذباتو قدر کوم خیبر خانه خو د دومره لوی فوج او د انګرېز سرکار مقابله کول ستا د وس خبره نه ده زما په رګونو کښې د هغه غیرتي پلار وینه د ملک صاحب چا چې د انګرېزانو خوبونه حرام کړي وو لاړ شه او انګرېز سرکار ته ووایه چې خیبر خان په دې علاقه باندې سړک نه شي پرېښودی
خیبر خانه ما سره دشمنی به تا ته ډېره ګرانه کړي. دا ځای او دا وخت یاد لره، دا سړک به ضرور تېرېږي، ضرور به تېرېږي. دا سړک هېڅ چرې نه شي تېرېدی تر څو پورې چې زه ژوندی یم. واورې لوڼو په کور او غوږونو باندې موږ به هغه څه کوو څه چې خدای مني، څه چې رسول مني، او څه چې زموږ وطن ته ضرورت دی. زایده زما تلونه پس حجرې ته څوک راغلي خو نه ملک صاحب؟ څوک هم نه راغلي. زمانه تاسو چې کپتان صاحب ستړي مشئ، ستړي مشئ. تاسو کرنیل صاحب غوښتئ ملک صاحب؟ ډېره ښه ده، بس تاسو ځئ او زه درځم. حاجي زمانه ګلنواز څه شو؟ خدای خبر چې چېرته به ګرځ. چې د غلامۍ ورځې خوري نو هلته څوک د ازادۍ سپوږمۍ څنګه لیدی شي؟ بابا سلطانه بچه، ستا په سترګو کې اوښکې؟ دا د بېغیرتۍ اوښکې دي بابا، پرېږده چې خوب به یې کړي. ملک ګلباز د وطن غدار دی،
او ملک نواز دا غرور دی زدا نه غواړم چې زما خور دی ملک نواز سره وتلی دی تا دروغ دی بابا دا دروغ دی چری غلطی نه زما سترګې ړندې دي او نه زما غوږونه کاڼه دي یا ساده تر څو پورې چې موږ د غلامۍ زنځیرونه یې مات کړي تر هغې پورې به نه څوک زلمې په سر زیره تړي او نه به پېغلې د واده جوړ اچي وہ زما بہادر زیا یو زل به انشاءاللہ دادا غلامے تیرے پرانا کی بدلے گی بیا بم زما خور تو گلباس کور تے نزی بلے کیا غد وطن دشمن دے تے کام دشمن دے وطن غدار دے ساغ جمعیت ختمون غواڑو و تو با باسی کرنیل سے جمع درانول خلوے خبر ادا کد دے پتم دے کلی والا تو لگے دا نو کی دیشی تاس او تاس فوج پاور کیو سی گلباس خان سچ په کومه لارې باندې سړک چونې ترا وصل غواړم د کلی جماعت داغه په لارې کې راځي او بیا سیم زده چونې پیاریا کې جماعت نشم برداشت کوله کرنل صاحب پختون قوم هر ظلم برداشت کولی شي خو د خپل دین خلاف یو خبر هم نشي اورېدی کرنل صاحب ګلباز سپار کې مات باندې جماعت ختمول غواړم بیا دې کې د غصې څخه خبر ده کرنل صاحب هغه به کیږي سچې تاسو غواړئ خو کم از کم هغه هم کېده پکار دي کرنل صاحب کم چې زه غواړم او جوټ وري ګلباز خان ما تاستا ار سودا منظوره ده بیا ټیک ده کرنل صاحب د دې خبره به سبا شیرخان سره وکم شیرخان هغه جی هغه څوک دی هم د دې کلي یو بادر سره دی کرنل صاحب د دولت هم ډېر لالچی دی او د خیبر خان دشمن هم دی او آی سی خدا کرنیل صاحب سبا به غم ځان سره ولم او بیا به راشم ما نو هیڅ اجازه نه اوکې او د خدای په امان السلام علیکم بای راځه زما نه ځای دا ځای شي کیپټن ډګلس یس سر کیپټن سورت سنگ یس سر ګلباز خان باندې خاص نظر ساتي کم سره چې خپل قوم سره غداری کول شي هغه نه سو امید لري اوکے سر اوکے سر وا ملک سیب مونږ تا نه مخ کلا اړولې شو مونږ غوستا له حکم غلامان یو د حکم زکه خوې به کړه شیرخانه چې دې خبره څوک انکار نشي کولې چې ته او پختون او بادر سره ها بالکل او که زما سر تر اسمانه مرسیږي همون بیا هم ستا غلامان یو ته صرف اشاره کوا اشاره شیرخانه د دې خبره تا ته ډیر خیلم دی چې انګریز سرکار دومره بد نه دی څومره چې ګڼلی شي وا ملک صاحب زه خدا ته ویم چې په بوسو کې اوبه مبوزه سفارا تا وای چې دا سیندې او دا سیندې نو ویوار شیرخانه کرنل صاحب د کلی مینه سړک تیرول غواړي کم چې بچونه تر رسی کرنل صاحب سړک جوړول غواړي نو جوړ دی کی دې کې نه فکر څه خبره ده ولې نه چاپه سری جوړای سه نه شیرخانه خو ستا دوا پکار ده او چې کوم ځای نه سړک تیریږي د هغې په لار کې د کلي جمعیت راځي شیر او دا انګریزان هغه جمعات ورانول غواړي بالکل هم دا خبره ده شیرخانه بالکل هم دا خبره ده او دې کار کې زه ستا مدد حاصلول غواړم مدد خو به مونږ وکړو ملک صاحب خو زما هم یو معمولي غوندې خبره یاد ساته که دا اوده کوم یو ځل ویښ شوم نو قسم مې دې په خدای چې دا انګریزان ته ځان په انګلینډ کې خلاص نکی مزه هم دې کې د شیرخانه چې د ویښې مور نه زوی وتښتو چې دولت مېلو شي عزت مېلو شي تا ته ما ته بس ته سهار وختي د کرنیل صاحب دفتر ته راشه او دولت به مېلو شي ډېر ډېر دولت ډېر راغالي زمالک صاحب د دولت خبرې کوه بیا من هر ځای کې تابعدار یو راوچا ولا ګورو کا خیر ها نظر کا په امان سر به مونږ دفتر ته زو الته به دولت ملاویږي
دولت ملاویگی کم چی دا دی دنیا او دا دی خلق و دین ایمان دی اوی اللہ سچل دینن خود بلکل اخ پیپ از ما گرن لگی ولی او یاری دیسو زی بلکل نیاری گما خود جنکو پا مخی ما تا ما ملاویگا ولی ولی دا کلی دی جنکو دا کلی دی خلقو تا پتا ندا چیز استا سرمی نکو ما خیبر خانا او بلا وارا او دیر زر زما استا واده که دو والا دی واده او واده کلا تر سو پوری مچی دا فیرنگیان لینان دا دی ملک ندی وستلی تر آغی پوری ماو تا دوار دا واده سیری نیشو کرده ها یو خبر وارا دا چونه سر دا زنگل نده پا دی زنگل که وامیشه کینه او پا دی گیت که بگوره چه کم غددار زی او کم غددار رو زی بس ما تا بیاغ پا کتو کوا ٹھیک دا ها ٹھیک دا آو سبار سو کوما خو صرف ستا دا پارا خیبر خان زمیدار پا ما دزیو که تاسو خیبر خان زمیدار پا تا دزیو که ما پا شری دزیو که او تا او دیگو بیوی زدش لاسو خارا لکم زدش لاسوی تا دا پتا نیسا خیبر خان زمیدار دز ما دا سری تش لاسم دا توری گزار ده ده جور لازنیم پیجندلی پت بزنن دا خبال زان ضرور پیجنما ضرور پیجنما ریده ما تا سوملا زان تا سریو آئی سی دا شیر خان زمیدار دا نبو آئی او تا سو پیچ رو آئی دا تا سو تلی جرس ہوئی میرا جیز او کلی زس رو دل دا موس کوا دا دل تا پوس کوا کلی تا چلو ما گز کلی تا تلی رو کو بر کلی تا چلی رو تا سو راتا دا شیر خان زمیدار نا دا پان زمیدار جور کوا خیبریا او شیر خان تو رازا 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 خدا چراغ لی ولی او یاری دی سو زما خیال چی نند زما دا سری سترگ پڑون بیزر ولی دی دا هوش خبر کوا شیر خانا دا هوش خبر کوا گلی دوم را خبرو کولو والا سره زو پس مکه که سره دا اصا جونده منده ما چور دا مرگ دی واری دا پا گدو وادو سر شوی بس که شیر خانه دا خیبر خان اجره تا در اطلو دوم را میل مستیا دی دیره و او که بلا خبر دی اکلا نو قسم پا خوده چه سره دا کوله با دی لو خلکم وسا دا گوله دا آغا کوله نده چه تبه لوگه که قسم پا خودی چه دا بستا سر لگه کی نن بزا غزمیدار پا دی گوله اولم جا چه زما پا زمیدار بانی دست کرده دی آو پا گوله خوب زستا غزمیدار اولم آو دا سبه اولم چه دا آغا نکبه یاد ساتی ولی چه آغا دا خیبر خان دا زمیدار نو بارا اولی دا خوی دیر دنر تو کار کرده دی ولی چه زما زمیدار دی او یو بہادر زمیدار دی او نو بیا پا آغا بہادر زمیدار چی دو دزی ہو شوی نو بیا پا لختی کی لکہ دا غلطی شو باندی مندی وحلی او دا چگی وحلی چی سوکش دے ما خلاس کئی ما خلاس کئی نو بیا آغا وقتی تاسو چرتا ہوئی شیر خانا ای بخارا شیر خانا زدہ تویم چی خلی پا واکی کا او دا کگا خلی پا سوگوانی سمیگی خوبا که دا مشر را خو پتا سر بزر زور لگور ما شیر خانا خیبر خانا صبر بچه صبر
انگریز هم په وطن پروت دی او تاسو خپلو کې جنګېږي. داسې کوئ، دا سړی نه کوئ. او ځان پوه کړه، اخوا شه. غلامان د چایو، خدمتگار د چایو، نور څه خدمت؟ بس بس دامره ډیر او خدای چې زونه دا ګلمان خان وکړل سي تاسو مونږ یاد وای مونږ راځو مو خو تاسو خاطر خاطر تا ویل غواړم چې یو کنر سي خاطر خاطر یو ګلمان خان دې لوی عمر دې اوس مې یادولې دوی تاریخ دا شیر خان دې او شیخان، وای پلیز ټو میټ یو زم دې خوشاله شو کنه سی چې تاسو ته ملاو شو ثانک یو ا کنه سی دا شیخان زموږ دوست یم زموږ مرګره دی او د سیبر دوینو تکي سیبر تکي زه هر هغه کار کول ته تیار یم په کوم کې چې ما د صرف دولت ملایوي دولت خپل فاصان دولت دولت ډیر او زموږ کار کول ډیر کار خو بس داسې حکم کرنې سی چې تاسو ملک صاحب یې ټول عمر یاد ساتئ. بشیر خانه خو مونږ هغه کار کول غواړو دسته چې مونږ تا سره سودا کړې. ملک صاحب هغه کار خو به وشي خو ټوله نه ضرورت نشته شیر خان، په بدل کښې مونږ تا ته عزت او ډېر دولت درکړو. خو نن خو ته زمونږ مېلمه یې، تا ته به مېلمستیا درکړو. مېلمستیا اے دا تاج برو لوری دا دومر چھڑی ویلو کاگی ٹول جنگل دے پسرا گل سرے کیا سوک مر دے ہگا دکل جماعت نہ دے ہگا با بیگا لا شہید کی گی دکل جماعت پہ شہید کی تا چنگے چل دے تا انگریزانو لاسنو دومر اگ دے شو چاگئی زمون گا جماعتی نے شہید آل کئی ہگا ہگا شیر خانہ دے دبر کلی ہگا انگریز سر خبر رکولا ما با پخپلو گو گنو باوری دا دبر کلی شیر خان او آخر تاولی ہے خیبر خانه یارا دیکی ده حیرانتیا لاسه خبره ده تا تا سپتا ده چی زمین پا خپل کام کی آغا لویلی غداران پراتی دی چی قسم پا خوده غدا بی کل روا ده تو فکر مکو یار زبا ده ده غدارانو ده دون منصوبا ده خور سر خور کما راتی را پسی
چوڑے د سڑک پنار کے راضی اور د دی جمع سودا ما ساس رکھنے سے سر کڑے وا سما یو خبر یاد ساتئی د کار کول نہ مخ کے ان تک دیکھا شیر خان شیر خان دا خو ما مخشی گنل چې ته صرف زما دشمن یې نن ما ته دا پته ولګېده چې ته زما نه د ملک او د قوم دشمن هم یې ولې زما د دشمنۍ نه جو ډېر یریږې شیر خان دا خو تا ته ډېره ښه پته ده او د دې علاقې ټولو خلکو ته دا پته ده چې د خیبر خان سترګې د هېڅ چا نه دي رپېږي او داسې سړی هم ژوندی نه پرېږدي چې د ملک او د قوم غدار وي او د جوماتونو سوداګانې کوي وا خیبر خانه دې کې د جګړې څه خبره ده ما د جومات سودا کړې ده اونه په لس زره روپۍ باندې پنځه زره روپۍ ستا او پنځه زره زما خبره یې ختمه شوه لعنت وي په تا او ستا په دې پیسو باندې شیرخانه ولې ته ما د ځان په شان غدار ګڼې ابا په دې کې وي شیرخانه چې سره د دې ملګرو واپس لاړ شه ګنې څومره ډسې به دې ووایم لکه څومره چې یو مجاهد ستا غوندې غدار ویشتی شي وا خیبر خانه نن ما ومنله واقعی چه تی او عظیم انسانی او یا مجاهد داره وا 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 شیر خانه دست بیان کم سپایان دست بیان و خدای ما مر که دا خود ما سانن من مانوی کنا شیر خان بد دے و تم را بدم نہ دے یہ جماعت سودا ہوگی شیر خان زندہ باد شیر خان جندے سے خبر خان آخر خبر خان سے شہر ہے مر سے ادھر خبر خان تو کرتا لاشی وخلی واہ وہ تو پکتے واپس راوڑی کم اچھے سماد اس پائیو ناکھو کی دی مرشے ओके सर دنیا کی نہیں ارے گما صرف دیو ساتھ نہیں ارے گما آخد ہے خدے روش ہے کنا اور بکلی کی مجھے تو خوف دی کنا اور دچا سر امین کو ما تو آخد سے خیبر تا کرو ہاں اس دارا تو ہوا ہے کہ ترے چانے ارے گے اور چوک دی فکر تیو سڑینا ہاں چوک دے گا اوے ماں او کنا وطن سری نومه چوک بیا غا هغه دی خیبر تاج گوما Thank you.
ځان سره بوزي. هاي له څومره دروغ وایي، ما کله ځان سره بوتلې ده؟ مورې دا رښتیا وایي. دا زوی خیبر خان زمونږ سپایان وجلی دي. که زستا مور وی ننن با پیرنگیانو زنده کور بیزتی نو کولا. تو چل شوی ری موری؟ چو شو؟ نن پیرنگیانو زنده کور تالاشی مو آغشتا استاد مور بیزتی مو کا. بس که موری بس که انگریزانو ده خیبر خان ده مور بیزتی نا اخپل مرد که حواس کرده ده. قسم می ده ستا پا ده سر تور سر بندی موری چه زبا ده پیرنگیانو طول ازت ستا پا خوکی واچو ما دسه برخه کور به دتی چوکړه تاسو خو نکړه. او الیس څه شو ډیر؟ تم د خو ماول کې تم را ټینګ سنیم وختل. آی ډونټ لایک ولې خیبر خان تم تا کې ګوس تا کې ګوس کرنلا وګټه آغا پختون د کاپنی او پسې چې ټول انګریزان په لړ ځان دي. خیبر خان یو وات خیبر خان آو خیبر خان آغا خیبر خان چې هر وخت په تاسو باندې لکه د تندر را پریوځي. آغا خیبر خان د چا د مور بې عزتي کې تاسو کړې ده کرنلا؟ اواز کا خپل فرنگی کون تھا کہ وہ داد مارا خراب کی مادا قسم خوانا نا کرنا در کو پوری میں ستائی زد دا خپل مور پا خوب کی رضا چولے داگے پوری بدنا دے دے رنگی تھا راجہ دیشا راجہ راجہ دیگا را کرنگا راجہ آپ جو داخلہ سالے کی کیوں لاز کی آزاد آپ چورا دی تیرا خیبر خان دا دا غم مشر فرنگی عزت سے مورے چاہت سے زمانہ کور سال آجی اب ساتھ بھی عزتی کھڑے ہوا دن تا گولی راوستا دا خبن بدر ہے غصب دا پارا میرا ہوتا بدر سے خند خود را نالی پتا کې او انګريز څه څه راځي پاتې شو دا د انګريزانو د تورنداري چې څه ده چې څه څه دي چې څنګه انګريزان وي او که په څلو وي عزت عزت وي دا چې موږ چې کړه ورنداري انګريزان څه پی څه کړه دا موږ څه پی څه کو دا څه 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 خبره ده کومه نو نه خبره به کیږي دا دې کې کوم ځای راوستل را او ما ته بودا دا څه ورته دا څه دا زما حکم دی چې نه بودي دا نو پوښتنه دا زما حکم دی خدا مور کی داس تاو کم دے دا جنے چی مادا کم دے نا راو کرا دار بے امال تا کیو رکھو دا سکے چپا سمجھیا ہر خورتا دے انگریزان فور کو لارنا اور جدی جنے دے پورتا خورتان انگریزان دا والا کے دا نشکے دا دا خبر ہے جتا دا خبر ہے
ډېر ښه ده مورې، څنګه چې ستا حکم دی همدغسې به کېږي. کاکا، دا جنې به تا هغه ځای ته په حفاظت ورسې د کوم ځای نه چې ما دا راوستي وه، ولې چې دا زما د مور حکم دی او د مور د حکم نه زه انکار نشم کولی. تا زما تم کرنے تو واغستو نو قسم میرے بخدے کی جنگے میں خاکم دوست من دکا من دکا خیبر به بوتلې وه. خبر خان بابا
افغانستان خسته د بریټیش ګورنمنت په قبضه کې زما په قبضه کې مخکې شه ډېرې چغې مو کرنله ما ستا عزت بچ کولو ځکه ستا په پنجه کې راغلم وینې قسم مې د پخدای وي چې ستا ټوله برطانیه ماري شي ګرفتارولې خبر خانه بریټیش ګورنمنت څومره کمزوره نه ده څومره چې ستاسو د پښتنو خیال دی مخکې شه دا رښتیا دي لالا رښتیا دي ما په خپل سترګو لیده چې انګریزانو په زور بوتلو که دا رښتیا وي سلطانې نو نن به زه د عجب خان افریدي او د ملتان خان افریدي غوندې بادرانو یاد تازه کړم قسم مې دې پخدې چې فرنګي رانه د خیبر خان یو ویښته مزار نه کړي بابا لالا چېرته گرفتار نه شي و بچې ستا خور خزانه یو بهادر زلمی دی انګریز هغه ته نږدې هم نشي راتلی ولې چې زما لور ده ول خیبر خان دا هغه جنګ انجام نن ته په خپلو سترګو ګورې کوم چې زما او ستا تر میازه د شلو کالو نه شوړي دی کرنله دا خو لا اوس زما او ستا د جنګ ابتدا شروع شوه او چې کله انجام ته رسی نو بیا به هر فرنګی خپل ماشوم د خیبر خان په نوم باندې وده کوي نو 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 خیبر خان بریټیش ګورنمنت دومره کمزوره نه دی څومره چې ستا خیال دی او پښتون قوم هم دومره کمزوره نه دی لکه څنګه چې ستا د فرنګي سرکار خیال دی انا دا سوته یو مجاهد دا نرده او کا خزا او چل سفیرنگیا کز خزا لے نستادا کسا ڈبس پی بزما بشان رے والا مختاد سلونا دے او نرده تو زنخ کارم او یو شگا کرنلا او مائی گاڈ زمونږ په دشمنانو کې دومره ښایسته خلک هم شته کرنلا دا د یو پښتون عزت دی او د پښتون عزت ته چې څوک په بد نظر وګوري نو موږ ته سترګې وباسو نن به زه ستا د غیرت امتحان هم اخلم زه ګورمه چې زما دشمن خیبر خان څومره غیرتمند دی نن به ته تماشه کوې وستا غیرت بستا مخ کې غړېږي دا سین نشي کېده کرنلا دا سین نشي کېده آ دا به ضرور کیږي ګډه شا
Hello. Hello, Brigadier David. Oh, Brigadier David Stasi. Yes. It's all right. Zamati Margulis Ramelosha, Dade Captain Charles. Hello, Captain. Hello, sir. Sir, Tasu Bagarit Lana? Oh, Mata the headquarters, no, that's an emergency. Tlamelosha, no, Zaraglam. A Maori delete didn't take the Mujahidino Sarastas was a problem, Marblam and Hotidi, and a Maui Tipodi Masaluk is a Tasu the Paras a high row wasam. But, sir, I have a problem. Zamunga Mujahidino Sara. His kisam tasviyan shikede. I mean... Oh, no, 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 Colonel, no. A star of Zama, bilkul same your policy da. Zada Mujahideen khatmal wala. As you like, sir. Okay, and no biaba tada si chaluki, che emergency. Da tool Mujahideen matamat hawala ki. Zaba biaba di mozu mani baat ki taasar discussion hukam. Okay, sir. Soldier. Yes, sir. Khabar khana anu da agasura malgari di. Aga Brigadier Sahib Sara, headquarter to ulega. Okay, sir. That's all. Okay, Colonel. Zamun ko dheer ko wakti ersho, bilkul nama shumana pashanchi, mung mazoo razu. Sir, have a cup of tea with me. Oh, na bas dheera mero bani, mung dheer zat kabaan khwadar. Colonel. Yes, sir. Kama cha sar dostana mahol ke khabar yoki, na dade matlab har giz da na de, che mung dee wakhi padi uthe bani niu. Da batan de ban ka. Yes, sir. Attention, Odrega. Okay, sir. Captain. Sir. Come on. Ta Mujahideen tarosa pure ma khatam nukun. No Brigadier Sahib, tabe singa khatme. Zatata post conche Khabar Khan, bach singa laro, bach singa laro. Sir, ade badar sarel. Ah, you shut up. Badar sirf agres gaya. Aga badar che kalab umri, samad rasa umri. Beshaka karnel sef, Khabar Khan che kal umri, nam sta sadala se umri. Manak sef, dam maada paradira loya masla da. Akhirab umri kara. و کرنیل سیب دشمن اول زان تا کمزوره کا مخکد خیبر خان کور تا اور ورتا کا تا دشمن چی کور سزی نو کمزوری شی او دا کمزوری دشمن وجل دیر آسان شی آل رایت ملک سیب تا کار تا پخپل لاسول ہو کا نن نم پدے وقت خیبر خان کور تا اور ورتا کا بلکل ٹک دا کرنیل سیب دا خیبر خان دا تبای دا ابتدا بزنن خپل لاس پالے پو تدادا کور بزو ضرور سوزو دباس سی چالو سوزی ننوائی دیر آسان سی نوائی دیر آسان سی کرنیل سیب ضرور بیسو ما Ha ha ha!
دا سه معلومه کی چې خیبر خان پاتې نشو دا کته د خیبر خان کور مسودیدو او په کور کې مور هم مسودیدا دا خو هم چې دشمن دا سوال پکار دی چې سر چت نکړي ول بادا دا زما کور ته ور ورته کو چې دې په کور کړم خو نن به زه هم تاسو ستاسو په دې کور کې سودوما خیبر خان تاسو مانې سودولې لکھو میں غواری جس تا پتن بدن باندے وورو لکھو ماں مستنگل سچلو کما تا افسوس دادے جس دا پختون سری سر بد کول لگوانم خیبر خانہ ماں ماں افتا یزیدہ خلش یزیدہ تا زان تا پختون ہوئے او تا پختون ویلی بیا ہے یا چا تا گل پاتا کتا بیا تا وطن سودا چا تا روکا یاد دې د یاره کې څلې ته په پتو نظر وکړو نو قسم په خدای له چې جلدې باندې خرڅما بابايا دایلا مونږ ته ونیږه تاسو کله واسه شو تا خدا سی ہائی اللہ کو لگد منگی پسے چ تپو گولے لگے دی گل نوازا بس کم نظر خپشی تا کم نہ منگے او دا حضور منگے رے مکھنے سنڈی ونڈی ماتی ولے سنڈی ونڈی ماتی ما کروں تو 20 روپے روڑے او مور لگا سے جواب ور کو ما او تمس لی جی نے مور تا دی وای جے پم خوے شو رو گر دے دما او منگے ما چھو پم یو ہئی دی منگے ما چھو او تے دل وندو جامو بہت سمے ما او ساده جی نے سنگ جی جن کی مڑی کی گی امدا کرنگی منگی چ ماتی گی تو جامے ہم لندی گی منگے میں مات
بوده انگرام ما پکور مانو اون ور پکو دور پور مانو سیزو تا خود دیر خوش بوده زکا چه خبر خان تا انگریسان تم را دشمن نده تم را چه زمان ده مجد نا چب چه بوده چه تکه دکه دا بوده او دا خبر پیخانه که بنده پی بوده بوده بودریگا ملکا و نم خو ملکی او کارون سم را کچکی ای خانه تا آم تا تو دا دریم چرا خدا پریدا تا نشم پی خوده شیر خانه تا زما دا دشمن مورده تا زما دا دوست او دا یو مجاهد مورده تا سوچ سجوندیم نو دا دنیا یو طاقتم بدی لاز نشه چوره شیر خانه بیا دې داسې د چا عزت یا لور خور ته په بد نظر وکته نو زه به ستا سترګې وباسم ځم خو ځم خو دومره واره شیر خانه چې دا نننۍ ورځ به تا ته ډېره ګرانه ډېره ګرانه پرېږدي دادا راځه مورې چې ځو کم کورتا ہے بوزی بچے رنگ پا کور بانو فانگریزانو اور لگولو وا موری زما کورم ستا کور دے یواز خیبر خان ستا زوے ندی زم ستا زوے ما زما کورم ستا کور دے خدای بخیر کی دادا خا بچے خدای تا دام دا منظور آوا تا سرا بلارش منو دادا چی زو زم مڑے خدای بخیر کی هر وقتی وقتی دی چگه و سوره جوڑی کردی دی خیر خوده سو چلو شو دیر بدکارو شو یاره دیر زیاد بدکارو شو سو چلو شو سو ده خلوه نخم سو وایه کنه ده خیبر خان استا درو جگره اصلا جگره شو آه و با دی جگره که استا درو دیر زیاد بیزه چم شو آه ده خیبر خان دا جرد جاگه دو ما پرور بانی لاسو چک کو یو خبره در تکم پدې جګړه کې د خیبر خان تومره کسور نشته سمره کسور چې ستاسو خپل رور دی او د دې خبره تاسو په ضرورت وکړو او کسور د خیبر خان یو که زما ضرور مخکې به خیبر خان د ورسمه او دا تاسو ته کوم چې دا غلا اسنه تومره وکړو شو چې زما کړی وان تر اور سیدل ګنوازا ته زما خبره خور هغه ته به دا ډګره ډیره ګرانه پریوځي ډیره ګرانه پریوځي خدایا دام سبادو که چی دام خبر کو اسینه چی گل نوازم خیبر خانو بخبر گونن خلی آج چگی مورا گل نوازا خیبر خان سما شم نده دستا ده چگو نبو یری وایا مطلب دستده خیبر خانا دا ٹک دا چی پیو مجاہده او د پښتنو د پاره خپل سر قربانولو ته تیارې خو زه دا نه غواړمه چې ستا لاسونه دې زمونږ ګریوان ته راورسېږي ګل نوازه قسم مې د پښتۍ خیبر خانه چې ستا په ځای بل څوک وی او زما ضرور یې دمره بې عزتي کړې وی نو ما به ځان نفس ځکه کښې خښ کړی د هوش خبرې کوه ګل نوازه د هوش خبرې کوه دې وخت کې ته د خیبر خان په مخ کې ولاړې او دم خیبر خان په مخ کې ولاړ څومره خبرې کولو واله زه ژوندی نه پرېږدم نو بیا لاس دې ولې راتېږي اوچت که خپل ټوپک او ګوره خپل زور دا ټوپک دم خیبر خان ټوپک دی او ته یو مجاهد ټوپک دی
پدې توفک کې پته ګورئ د وطن په دشمن باندې چلېدی شي، په یو پښتون باندې هېڅ چل نشي چلېدی. یو پښتون سره بد تارور کولی شي، زه نشم کولی، او زه هېڅ چل نشم کولی. خیبر خانه ګل نوازه، ستا ورور د فرنګیانو سره زموږ د وطن سودا کړې ده، او د هغه جوماتونو سودا یې کړې ده د چا د حفاظت دپاره چې په لکونو مسلمانانو خپل ځان قربان کړو. خیبر خانه ستا ورور زما کور ته ور ورته کړو، او زما مورې ژوندی اوسېدله. بس که خیبر خانه، بس که. ما ته دا نه وه پته چې زما ورور دومره لوی غدار او ډېر بېغیرته انسان دی. کم چې د وطن دشمنان دي او د انګریزانو ملګري دي. لالا یو خبره مې یاد ساته، د کومې خان بهادرۍ دپاره چې تا وطن سره غداری وکړه، دا خان بهادری تا ته نشي ملاوېدی، هېڅ چاری نشي ملاوېدی. ګلنوازه، کوم خان بهادری دپاره چې ما ویښته سپین کړي دي هغه به ضرور ملاوېږي، او که چېرې انګرېز سرکار داسې ونه کړه نو هغه نه خان بهادری اخېسته ما دپاره څه ګرانه خبره نه ده. لالا، دا خبره مې یاد ساته، که د وطن غداری نه پس انګرېز سرکار تا ته دا خان بهادری در نه کړه، نو یو سبا به زه تا ته ضرور درکوم. کوم چې یو وطن پرست او مجاهد ورې تا غوندې غدار جوړ کړي. ګلنوازه، که چېرې ما ته خان بهادری ملو نه شوه او کوم ټوپک ما د انګرېز په خوله خپل وطن پسې اوچت کړی دی، نو دا ټوپک د انګرېز خلاف هم اوچتېدی شي. زه په دې ګلباز باندې پوه نه شم چې د خان بهادری د پاره د خپل قوم سره دومره غټه غداري ولې کوي. او کاکا، هغه د انګرېزانو نه پیسې اخلي. هغه د انسان په جامه کې شیطان دی بابا، هغه د انګرېزانو نه زیات د پښتون دشمن دی. هم د هغه د لاسه خو د خیبر خان کور وسوځېدو، او د هغه مور مړه شوه. خو خیر، که خیبر خان ته په لاس ورغو نو هغه به ژوندی پرې نه دی. دادا لکه ګل مېرې زخ ډېرې خیر کوي بچې، ګورې به. او که دا خبره رښتیا وي زه به د شیرخان کور په بلونه واچوم. وکر نر صاحب، شیرخان د چا زور نه مني. آیا د خویه ډېر ریخ سړی دی، هسې نه چې شیرخان خپل طاقت لیدلی دی، هغه ته د برټش امپایر طاقت پته نشته. وکر نر صاحب، چې کوم دشمن په ګوډه مري زار هیڅ حاجت نشته. شیرخان تاسو دلته راغواړئ او په دوکه گرفتار کړئ. شیرخان به هم ستاسو لاس کې راشي، او د خیبر خان مور هم. او ویری ګوډ ګلداد خان، تا خو زما د مطلب خبره وکړه. تاسو شیرخان دلته راغلی ده، صاحب شاه د کوره بهر روځي، نو خپل سپی تانه ورکړه چې ډېر آرام سره او عزت سره خیبر خان مور دلته راولي. او یو کس دیو اوکے سر. ګلباز خان، او شیر خان سرا سرا خیبر خان مور بم زمون کب سے گراش. نیل سیب زی غوخت ایما خودی گے سکار بیخ شوی دیسا کرنل سا ماتا دا اڈور راکڑو چو شیر خان خپل ځان سره راولا. ها باقي ما ته هیڅ پته نشته. لچې زو خان زر سره لاشم ته دلته کښېنا، اوجره کې که څوک لاړ راشي هغه مور هم یوازې ده که نه. موږ دوه منټه کښې بس راځو. پروګرام خبره ویل غواړي شیرخان؟
خو بل طرف ته خیبر خان ډیر خراب سړی دی. نه مخکې چې د خیبر خان سره الزام ولګي دومره غوره کړنې ده چې زه د هغه باره کښې صرف یو خبره اورېدل غواړم چې هغه یو پښتون او مجاهد سړی دی. او شیخان، یو کانټ انډرسټینډ، یو کانټ انډرسټینډ. زما مطلب نوره دی، زه څه نور څه ویل غواړم. ته څه ویل غواړې؟ ګوره شیخان، تا خو ټوله دنیا ته پته ده چې برټش ګورنمنټ ډېر لوی طاقت دی، خو دا طاقت مونږ د دوست خلاف نه، دشمن خلاف استعمال. او غلطه کرنیلا، که ستاسو د انګریزانو طاقت ډېر هم زیات شي، خو زمونږ د پښتنو د طاقت مقابله نه شي کولی. او هر څه کولی شي، هر څه کولی شي. لږ وروسته وګوره. دا د خیبر خان مور ده. تر څو پورې دا خیبر خان مونږ ته حواله کړی نی. پیرنګیا، خپل طاقت باندې دومره غرور مه کوه. هر پښتانه مور د خپل وطن لپاره دار خو قربانولی شي. یو مجاهد زوی به ستا غوندې خمیر په لاس کښې ور نه کړي، ور نه کړي. آلرایټ، پوهېږي خو د جګړې هېڅ ضرورت نشته. که تاسو ما ته خیبر خان حوالې کوئ نه، نو په بدل کښې ته یعنې د هغې مور مرګ ته تیاره شه. زما اشاره ده او ستا مرګ، زه درې پورې شمارم او هغې نه پس. نن به ډېرې بېرنګانو ته وښیم چې پښتانه مور په خپله سینه باندې د خپل وطن لپاره څومره ګولې خوړی شي. نو بیا د شوټ آرډر ورکړم؟ ورکړه انګرېزه. وان ټو اوتېږه کنېسه، اوتېږه. ما ته ستا هره فیصله منظور ده. زه به خیبر خان ضرور راولم. بوډۍ، که چېرې شیرخان خیبر خان گرفتار نکړی شو، نو ستا مرګ به مستا ځان گرفتارول ماته ډېر اسان جوړي. مرګ نه، خو ستا غوندې زما غوندې پښتنه مور نه مرېږي. دې دپاره اوس ستا مرګ ما دپاره ډېر سوري شو. ایم ویری سوري اولډ وومن، اټس د پالیسی آف اور ګورنمنټ. شوټ هر. زه رښتیا وایم خیبر خانه، که نن ته چېرې ما انګریزانو ته په ګوتو ور نه کړې، نو کېدای شي چې هغوی زما مور وژنې. شیرخانه، که زما په مرګ باندې ستا مور ته ژوند میلاوېږي، نو بیا ما بوځه شیرخانه، ما بوځه. خیبر خانه، شیرخانه، زه چې زه شیرخان او خیبر خان دواړه چوڼی ته روان وو. چوڼی ته دلی پلار رساورم ولې خیبر خان دمره شو چې د خپل ځان دشمن شو او هغه چوڼی ته لاړو؟ زه دا خبره نه منم. ګل صنمه، چېرته هغوی د ملک په شانتې غدار خو نه شو. ګل څانګې، خپله خبره دې واپس واخله. زما یار غدار نه شي کېدی. د خپل یار د خاطره او د خپل وطن د خاطره خو زه بوډا شم، خو ما تر اوسه پورې په خپل سر باندې د واده سیرې ونه تړلې. وکه مکلي دا ته سوتې بوتلې، زه ته واپس لاړه شه. باقي زه پوه شه او زورور خان پوه شه. د خپل یار خیبر خان دپاره خو ما خپل کلی او خپل کور پرېښی دی. زه ته واپس لاړه شه. زه پوه شه او د انګرېزان جوړاګال پوه شه. راځه راځه خیبر خانه. ما ته پته وه چې شیرخان به خپله واده ضرور پوره کړي. گرفتار کرد.
ما خپل وعده پوره کړ او خیبر خان ما تا ته راوست اوس به تم خپل وعده پوره کړې او زما مور به ماته واخلې تا مور خیبر شیخ خانه تا چې څه واورېده هغه ټیک واورېده دوی په کې زمانه تا مور ده ولې ستا مور زما مور نه ده هم زما مور ده کنه ستا مور هو آی ام وری سوری هغه خو بل جان ته ورسېده دا سوی کرنیلا دا ټول کار ماتره ملک گلباس کاری ولې ملک ګورو سمون سره دا غرور د باغیان عمر ګره دی انگریزان تھا پتہ لگا بھی تو آنا سلا ایتر دیجے پتو لگی تو روان دی دیکھ رہی سے خبر آتا ایت زمون ده ٹھکانو پتا اوم لگیده نو کم اسمان نا پریو تو انگریزان زمون هیچ نیچه کوله اوه شیرخانا دا انگریزان سر اک طاقت دیر ده خو خوده اولا زلن نده ور کره خو چی دا پینده جی تکی واره ده کنه نو تو پی فزه پریخی او میدان جر کره تخته دلی ولی چی پختون آخر پختون ده که مرش خو شهید ده او که جونده وی نو غازی ده او لکه دا مون ټول چی واخلی و خیبر خانه زکه خدای ما چې ان شاء الله غورز لري نه دا چې انگریزان به زمونږ د وطن نه خپېش پکې کی ګنا اسانه دا خو لا ډیره خشوا چې انگریزان دې دلته راشي او مونږ د هغوی ځای ته ورشو او په دې بانه مونږ د هغوی تشه او خاورې ری چوړی په پایونو باندې واړیشو اوهو ګل صنمه ستا دا خبره خو ټیک ده خو که انګریز دلته راغې نو بیا به هغوی دلته اسارې څوک وخه خبر خانه انګريز دلته سارول زما زمشوا تبي ساري جوه سه ګل خانه پدې کې د ایران څه خبره ده تاسو ته جوړېل زې انګريز په دلته سات کما خو خدای خو در ترا ولي کنه یو زر اوه ګل خانه ته بلا بچې ل دې زما د سړک خبره وکړه زړه مې غواړي چې خصم دې خپل کما خو نا وخت کې یاره کرا دې چې دو راځي شاوالا کیدا راځي چې ګل نواز خان سوکھ زدہ خیبر خان دوست ما سر ملا دل وار خیبر خان آخو نشتے آخو نیمش پکی راضی ہے بالکل دولت بجے زما مطلب دے خان جی نیمش با آو خیر دے زبا غصر بیا ملا چکا راضی ماں آپ سے
لالا
کانگریس سرکار تا دخان بادری در نکلا نو سمت تا تا سلام ضرور در کن خطا ما تا دا چاپ دارا نشرا کولا آه چاپ چا خطا را کن بازت تا جون دے پرینو دو گل نوالا دستا مشر روی مگل نوالا آه تزمار روز شکیره تا خطاری آو سی وطن پرست و مجاہد ما نن بازت تا جون دے پرینو نن جون دے پرینو دو گل نوالا اخو زمان نواری جزت تا مرکم افسوس داره که تا غفتاری او کستا فضیل تو ما افتارم ملاوی نو ما با جلدان و افیقه جلدان و افیقه گلالا دا ما تو گلالا گل نوازا دا زمان سزاوا دا زمان سزاوا کم چه وطن سا غداریو که بغتا اغتا امدا امدا نانا نانا فرنگیا وطنے گا فرنگیا مکشا بلوار دست دی دست کری داولی دابو دی دست کری دست کری دابری دکر داولی بو آیو شکا بلوار مکشا فرنگیا مخشه خبر خان چطوره؟ زم نلوی افسر کرنیل سیب او سم را ده بیوکوف خبری که ده خیبر خان نه ده خیبر خان تفوز که چی خیبر خان چرت ده خیبر خان ستا پا مخی والار ده کرنیل سیب فلسان تا ده خیبر خان ویلو سزا نتا معلومه ده مرک مرگ هم آغا مرگ چه مرگ ده پناه واری خو بیا هم سانگری سرکار با ما ده یا مجاهد بنام پیجنی زبا ده پداس مرگ وزنما چه نبا ده ساوزی و نبا رغیگی کرنلا کل آزا کرنل سیف خو پختون کام یا داس کانه ده جستا ده ظلم جو کپی هیچ چری نشی لگی ده دستا ده ده تماچی و ده توپا کنو نه نیاریگم کرنل سیف کرنلا سر خیبت خان هم ملان شو اگر جنگاله هم گرفتار کرد آه ده خیبت خانی زد او زمون پو گتو که آقا هم ده ده ایزد سرا سن پو سمون گره انگریزا ما خود تا ده پختانو پشان تا یا خیرتی دشمن گانه لی زس خبرم جستا لاسون با زما ده گریوان نمخ که زما ایزد ترسی ده ده نمخ که جستا لاسون زما ایزد دورتی ما شد که ما ختم که ما مر که که ده چری جونده پاتشم نو قسم پخده ده چستا تن بدن با آجو جیدم آیش کلده پرون ما شوم لا ده پیوغا خونم ندی وطلی و ده بریتش سرکار سر دغار وای آو تا کل نواز گریف تاریبا انگریز سرکار تا دیر اکران پیوزی شیر خانا دیر اکران پیوزی خیبر خان کل نواز دم رخلا سول دیو انگریز سرکار لسزا هم ورکول دی سزا هم دا سی سزا چه انگریز کوم پا خواب کم دا بخصون دا نام لیریگی خیبر خانا تاسو دشمن بلا واشی او زد کلی پا طرف فروزا که پیو نارا و پیو آواز دا کلی خلق دان تا آخون کم تر هاگ پوری با زمون لار پخپلو که جدا جدایی خیبر خانا تر سو پوری چه من فیرنگی دا خپل وطن بربر نویشان ده رازه چا تا خانا منده که ورزه گل سنما درش کلی خلق راغون که او ما و شیر خان با پچوره بانی وردو او نن با آغا واده پورا کهو کم چه مو خپل خدای و وطن سر کرده نو بیاد دین چه فیرنگی نن هاغه وخت زمونږ په سر راغی چې مونږ خپل پلید دشمن د خپل پاک وطن نه بهر ته وباسو خپل کورونه خپلې میاندې او خپلې خویندې هېرې کړئ او د خپل ماشومانانو غم د خپل زړه نه بهر ته وباسئ کفنونه په سر باندې وتړئ او هغه میدان ته ورځئ کوم ځای کې چې نن د کفر او د اسلام جنګ دی هم دې ته غذا وایي لوڼو هم دې ته غذا وایي
نن د هر مجاهد په خوله باندې هم دا ناره پکار ده چې نعره تکبیر. رسیدلی ستا ظلمونه انتها تا اے کافر بی ایمان وایم تا خاتمه د پد زای کې د ژوندون دا آزادی میں حرام شو استا دلاسا دی خطل میں پولے دزر دپاسا دا مطلب د پختو د چا نہیں شی او چھ دہرے ونی خوری دیو گنجیر شی ما تصدق سر جان
داني نل داني جد وطن د پاره قربان شي جد وطن د پاره قربان شي ول نوازا ول نوازا اترے گا کرنےرا شیخانا آو سو شیخانا موږ او تاسو مسکه چې کومه دښمنی ده کنه هغه زه په دوستۍ بدلول غواړم زه تا ته د دوستۍ لاس درکوم کم کوم چې ټول عمر زموږ وینې څکلي کم کوم چې په موږ باندې حکومت جوړ غواړي زه هغه ته د دوستۍ لاس څنګه ورکړم او یو ځل څلور طرف په ګټو سترګو دې ملک ته وګوره کم چې زمونږ ملک ته قبضه پې تا کړې ده معاف کړه تا څنګه معاف کړم تا تا څنګه پرېدم کرنلا دا د اسلام د فرزندانو ملک ته د اسلام ملک ته او ته د اسلام دښمنې زما د قوم دښمنې او د ایمان دښمنې ما خو تا ته مخکیم ویلو چې کله زه مرم نو د وطن لپاره به مرم د وطن لپاره به مرم
سوکر شیر خانه زدی آدی پری خواده ما خیبر خانه ما خپل فرز پورا کو بعد خپل وطن پا خورا بانده زان قربان کو خستم خپل فرز پورا کو ما یوازی پریده ما یوازی شیر خانه دما دستا پا پاکوی نبانده قسموی چیز با پده ملک بانده فیرانجا جنجا پریده دما بیا دے وطن تا دراتو کوشش چاوکو